عليكم واش عباس خاني خورا شا ويلكم تو لور بيار خيرا ستيم سري ستيم دولس لجي دولس تشبيك دولس تشبيك دا بدا مخابخة دا غاري والار لدي خوا كزن مينا غل دي وساقوم دا خير وسر وزي زو دي كم زي دا زو تر دا زو قندور چې چې نن ته من شپنه وخت لري او دا په تای اسی خلې او دا سلمان خان به کزن دی او وجودي بس تو روان یو دی کیفه بس کم دی خو شو کنه زمګه زینې مالو زمګه ګډ ورشه بس یا به هلکه سا فورکو دا لکان بس اسی په اوټن باندې جو هلکه فورکو او ځکه چې شپره نو وخت 12 بجې دی او ډېر خوراک نه خلک کو اسا روټین کو صحیح ده او زه راځم چې جی زو د خیره روان چې خا بس یخ ته او نه ټول ملګر څه دغه د نږدې ځای بیا وګورې دا ډرایور دی ډرایور مان یو امیزینګ ګای ماشاءالله کیپ اپ د ګود ورک وات ا جرنی Walk with me. This morning I was chilling out in London. Then I ended up in Istanbul. Last night I was in Switzerland. I'm a traveler on these lands. Sitting on a boat going Santander. Cross the border to Morocco, Tangier. Texas. Mixed food, beer, a little tiki. Mixed food. Mixed food, a مكسفور ترارو دلتكي كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر عندي زوج أنا ترور كول دكي دا عبدالان دي راكوشو لان برا تيارشان توا عباس خان تاسو څه خوښوئ؟ ښه که ته غواړې که یارس کچپ دوی شوې next time bale yaman sagla bale ja hamre time sare salman team gora team yaram chi sakam yoga yo bajaram bada yo bajaray au dispi bas nur so khure sina salman nur so khure